د ژمی پر رسیدو سره د کډوالو او بې وزلو وضعیت د اندېښنې وړ، ځکه ده چې نرخونه لوړ شوي، بیروزګاری زیاته شوې او نړیوالو پر افغانستان اقتصادي بندیزونه لګولي دي. تازه آلمان هیواد په کابل کې په 1500 کورنیو د نږدې 13000 یورو په ارزښت مرستې وویشلې. دا د مونږ 15000 او 1500 فامیلو چې تر اوسه پورې په مختلف ساحاتو کې د خپل غریب او بیوزله او بې بزاحت افغانانو لپاره کومک کړی او انشاءالله د مونږ کومک به دوام لري. د خلکو بیوزلۍ او سړې هوا د کابل د مهاجرینو رئیس اندېښمن کړی او پر نړیوالو یې غږ وکړ چې د افغانانو لاسنیوی دې وکړي. فردا در حدود 1100 فامیل باز پول نقد به خاطر مصرف زمستانیشان ما توزیع داریم در پول چرخی و پس فردا روز چهارشنبه توسط همین کمیته آلمان به خاطر اطفال افغانستان اینها در ولسوالی دساز به خاطر 500 فامیل توزیع دارم. د کډوالو مهاجرینو ریاست وایي د یو شمیر هیوادونو مرستې کابل ته رسیدلي او ګڼو نورو هیوادونو د بشري مرستو ژمنې کړي چې په نږدې راتلونکي کې باغه هم راورسیږي.